آیا دا برشتیا نادیه گل وی او که بل څوک؟ د نادیه گل د پښتو یو مشهور سندرغاړی، یو مشهور اداکاره، یو مشهور اکټره ده. د هغې باره کې هم څه داسې خبرونه، څه داسې ویډیوګانې راغلي دي، نو که تاسو یې کتل غواړئ تر اخره راسره پاتې شئ. نادیه گل چې د نیلم ګل خور ده او د منصف ښځه ده، د بلې خورې ریشما نوم دی، او دوی چې دي د دوی دا یو کار دی چې دوی ټول چې دي شعبې سره وابسته دي، فلمونه جوړوي، ډانسونه، ګډاګانې، په بهر ملکي کنسرټونه، دا د دوی روزګار دی او په دې طریقه باندې دوی پیسې ګټي. د دوی په باره کې خو هسې هم هر وخت په سوشل میډیا باندې دا خبرې کېږي چې دوی ناروا غلط کارونه کوي، بې حیايي خوروي. خو اوس یو داسې ویډیو چې د هغې کوم تفصیل تاسو ته درکوم چې ویل کېږي نادیه گل څه بې شرمي کړې، بې حیايي کړې ده، نو هغه به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. نادیه گل چې دا د هغې خاوند که تاسو ته معلومه وي، نن سبا د هغه نخپه هم کټ شوې ده، هغه ډېر زیات بیمار هم دی، او په همدې وجه باندې خلک وایي چې نادیه گل داسې څه پلید کارونه شروع کړي. نو قدرمنو دوستانو، اول به تاسو ته دا خبره وکړم چې کله هم چا سره څه ثبوت نه وینو، چا پسې خبرې مه کوئ او چا پسې پروپیګنډې مه خوروئ. دویمه خبره دا ده چې نادیه گل په باره کې به تاسو ته دا ووایم چې اګر که د هغې ډانسونه به وي، بې حیایانې به وي، او هر قسم داسې کارونه به یې کړي وي، خو په سوشل میډیا باندې تر اوسه پورې هیڅ هم مخې ته نه دي راغلي. البته کوم د ډانسونو ویډیوګانې چې دي، هغه خلک راځي په هغې باندې خپل ویوز خلکو سره شریکوي چې نادیه گل دا کړي. نو نادیه گل ته هم پکار دي چې داسې کارونه نه کوي، ډانسونه، بې حیایانې، په حاشیانې داسې ځان پرېږدي. رزق الله پاک ورکوي او د الله پاک نه دي د رزق تمه کوي، انسان به چاته څه ورکړي. او خلکو ته هم پکار دي چې چا پسې سپکې سپورې سټغې ونه وایي، او الله پاک سره خپله رابطه جوړه کړي، خپل تعلق جوړ کړي. رزق الله پاک ورکوي او د الله پاک نه دي د رزق تمه کوي، انسان به چاته څه ورکړي. او خلکو ته هم پکار دي چې چا پسې سپکې سپورې سټغې ونه وایي، او الله پاک سره خپله رابطه جوړه کړي، خپل تعلق جوړ کړي، او په زول خلکو پسې د خبرو کولو نه ځان وساتي.